Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah. This is my Izzat Mandu Masharano. Da lag short message ta sumana wauri. Da pade vaccine pa barake. Ta su tapatere che pade halat ke pade waba ke. Da kho tabai da tabai. O khasatan da zamung da masharan da para. Z ta su ta da irshad war kom. Ta su ta z da minat kom. Che da ta su pa WhatsApp ke o pa Facebook ke da ta su da khabar che ta su auri. Doroho. Bas asa bintihai galat khabar che. دا ویکسین چه دنو خراب دی او پلان کې او دینګې دی او دا دیسې بده کې او دا بده کې او دا خنزیر نه جوړ دی او سخا دی او نجاست دی وګه دا چې کنه دا دروغ دی دروغ او د خطر چې په دې کې کسې کنه نو دا کووډ خطر ته بالکل نه رسی دا وبا خطر ته بالکل نه رسی اوم په خپل مازان ویکسین کله دی اوم زما خپل مور پلارو او اوم د زما زمونږ د مشران مونږ د چګر شاپر دی خو ماته پته لري چې حل کې ریګ نو زواره م تاسو زو اوه ما چې اوم د دوايي ترپا مطلب د میډیسن ترپا ساينس ترپا اوم د علم شرعي ترپا دا چې اوم جایز دی اوم استعمال چي دی نو پکار ده او دا دروغ چي دی کنه دا تاسو بس یو طرف ته کې وزار کې او دا شک چي دی نو مغزنه لرکي او چې کله تاسو ته مکمل او شو چې تاسو اپوینټمنت اخستئ شي ډاکټر سره یا لوکل سنټر سره نو موقعه والی او واکسین چې دی نو والا او تاسو په پاتره کنه چې الله سبحانه وتعالى انزل الداء وانزل الدواء هغه چې دی نو مونږ ته دا وباره لګل دی هم دوايي مونږ ته لګل دی څنګه چې رسول صلی الله علیه وسلم پیغمبر شیدن صلی الله علیه وسلم مونږ ته ویلو او خو خدای تعالی چې دی کنه نو مونږ ته ویلو ویلوم دی یا ایها الذين امنوا خذوا حذركم یا ایمان والو فل لک فل کوشش کوي یعنی ځان بچ کوي د خطرنه او دا چې نه د بچ کول نه دي دا د واین استعمالول دا واکسین استعمال دا به دې دغه خبره کې راځي سو مو کوالي ډیلې کومه خبره چې دا خبره زر وشي دا کار زر وشي ان شاء الله ډیر مننه جزاکم الله خیر والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته